السلام عليكم. وعليكم السلام. تربت يا اخي جوري هذا كينا. زبيلا دا كم گیم کے سب ویسر پنوں باندې یو گیم دے ډیر زبردست گیم دے کنا. ہاں زما موبایل کی نہیں کیگی والله ولا گزی دی تے راولی کی پبلی تو باندې تمالا 10 دا موبایل کی چیر دا کار گئی تازر اوڑ کے موبایل لے چینا ہو دا او گرو دونا تباخے دے دا دی کی کار کی دی کی کار نہ گئی نو خان دا ولی منا غریب خلق کیوں جا سید ہم بدا مار والا او کن والا سلورم سٹیٹ تا میرا سوالے دے خان او دا خدی ظالمہ ستا خرور بار ملکی دے گنا لندن کی دے زنگو تو نوی موبیلون راو تی دا دینم خیست دی نوٹ ایٹا اگر بدا تراو لیگی بیا مزی کوا ار یو گیم چلے آو کنا سا نوٹ ایٹا دا با پسو روپے ارزان دی منا تقریباً سا واتنا سو روپے دی اتنا سو منا اتنا سو روپے خوما سرشتا دے خزانہ کی می جمع کری دی بس زبا بلو چر تخاصی دی تکوی پیسی آدے اتنا سو ڈالر زتا یادون کلدارے نا اتنا سو ڈالر بانی کی اتنا سو ڈالر اسی دا دین زو روپے جوڑی گیا تقریباً سا اتیانوی زو روپے کی گی دونا گران نیدی منا اوہ اتیانوی زو روپے مالا والا زمار اور نا دے آقا خپل حال تا مزدوری کے غریب دے منا ابل اور از میم یا ویڈیو ہوگا تا پوشوی آقا مسافرانان سعودی کی دومنا جڑل ہوئے کور تا دومنا پسخت تو جوان تیرے تا چې کوم د سعودي ویډیو غانی کتلی دا ټول درو مړه بار ملکی به پیسې ولګټي کم سے کم چې دو درې لکه روپۍ خو تماشا لی وکړ او دا کله دی ولسته چې لې کی ځان برابر ته ما ته ګوره دا وګ شپک سو ډاله مې زما لا روټ دلته ځنګ ورته وا ته زما منی او ورته وې ته میرا ولي دې مړه خو یار زما موبایل کې پیسې نشته غانا ها دین ورته څنګه السلام علیکم جوړ خیر په خیر سوک همدر دی همدر دا کش رور دیم کنه آر اور جان خیر جوړی تازه تکړه او لالا جوړی په خیر سی دې خده شکر دې زه خیر مخبل خیر کوټ خیر دې مور پلار خدي ټول خدي مورم خدي پلارم خدي خا ټول خدي خا خبره و اوره خبره امر کو اور جان امر کو ما لغه نوی موبایل جراوته دې نو نو نوٹے نوٹیٹ نوٹیٹ ہاں نوٹیٹ راوت ہے اگر اب دل تب ملگری ماں گستے والا دم نہ خستہ گیموں نہ پکی کی گی او ماں سر ادا سادہ موبائل آدھا پلارا گستے شیشم ماتا تھا او دی کی گیم ہم نے کی گی میل کا غلا ترا وہ لے گی نوٹ ایٹ صحیح دا صحیح دا او دچ سوک دتل رو جان زب تو در ولے گا صحیح دا لگ پتہ ماشاء اللہ انتظار کا صحیح دا ازا سیدا سیدا بس ز چراو دی لی گما تو خا بے چاتے جو ورک او بس ز سای شو والا ماڑا وئی وئی دا خو واڑا خبر ہے بس بے غم شو وئی زی در لی گما والا والا مو وشو او بس جی موبائل راو دی گو بے تا تر اوڑم تا بے راتا اری پریش ور تو وئی کچھ ہو تے اگا بے او کی سیدا راوڑا راوڑا پروانہ کی ولی تایر جان څه خبره ده څه خفه ناست مړه غزما ورور نه دی کشر نوٹ ایٹ موبایل غوښته دی نوٹ ایٹ موبایل خو موږ درې میاشتې تنخواه پرې راځي او خلک به وایي چې والا بار مل ته تللی دی او بس پرتې پیسې دی او ځوړندې ډوډۍ دې راخله او زموږ حال ورته معلوم نه دی موږ دیو مړې ډوډۍ تیارانی پوه شوې هغې موبایل غوښتی تا ته خو ښه پته د دې میاشتې تنخواه هم نه ده راغلی موږ خپل ځان ته ایرانی هغې رانه موبایل غوښتی دی دې ته خفه یم چې اوس هغې ته دا موبایل واخلم چې وای نه اخلم هم نه کېدی کشر ورور مې د امید رانه لري او اوس چې اخلي په څه شي ورته واخلم دغې ته خفه یم زه څه وکړم او که نه ورور جانه په کلي کور کې خو هم دا خبرې دي چې ورور دې بار ملکې ده پیسې پرې راوغواړه موبایل پرې راوغواړه لپټاپ پرې راوغواړه خبر نه چې د مسافرۍ ژوند څنګه تېرېږي او څنګه نه تېرېږي
دوی هغه خلک ښیي کوم چې دلته بزنس دي هغوی خو سکار ته نه دي راغلي او نه هغوی مسافرو کې راځي هغه چکرو ته راغلي مزو ته راغلي دي بس خدای دې دوی سره پوه شي. رور جانه خفه کېږم زه درته یوه لاره پیدا کوم. ته ودرېږه چې زه دا ویډیو دې رور ته ولېږم بس وایي چې موبایل راولېږه او پیسې راولېږه. چوای نخلم هم نکی دی کش رور می ده امید را نلری او بس چه اخلی پا چشی و تا اخلم. السلام علیکم. علیکم السلام. بیوری بخیری اونگا دل ده دا ویدیو لگو گورا دیتا خفیم چو ساغیت دا موبیل وقت نم ماف چوائی نخلم هم نکی دی کش رور می ده امید را نلری او بس چه اخ پیسی بکشتا شو آو پیسی بکشتا خبور رو طلب سو وار تو وزن رو الو السلام علیکم تو نخی جور بخیری آم درد رو جانه تی بخه دیر زیاد رو را اوائی کنه گلابه سه خبر ده اغا ما وقتی ده ترین کرده و گناه مخ کی هم دی نمبر نه او زمان موبیل موبیلی چم ندی پکا انا نه ایس خبر انش ده زیده تلیگم کنه بستا ده اللہ را ده جونده لری او تا پخیر پل کورت او پل مو بلا تراش ده غده خبر ده نه چه خبرو پسی وگمن نیستا زیده تلیگم خواه تا تما نو ویلی چه ده تلیگم ای نه بعد زمان ایسم ندی پکار کراو دیلی گزی گوره نالم ماتوم ای تما نده پکار زمان تا پکاری او بس ما دو چا خبر کرا لما پویش زکا میده تویل چی ماتا موٹیٹ و نوٹیٹ راولا او ایس ایچ شیمی منده پکار ماتا مراولا دوالی ها تاسو دو چا خیال نسا خبری ها تا دا غیر خبری اگوی زبازان تا جامی نکو ما اته موبایل والما سو بار من کی بستا سو ہے جب اصل تب پرتی پوچھ جائے کری دی درا لی گیا پلا بولا تا پلا سرمایہ دا بس بعدے اج پچی جی ور کی نو ڈیٹ مو ڈیٹ زمون نے دے پکا تے تے غریب کو دزڑے نہ سے قبر سن نہ پچخت ولی گسوم نہ پچخت ان تا کار روزگار کے حالات نے خبر نہیں ہم استاد کو انت خلق را پاسی اور دا وے رو تے دا وے جے تراولی گورو دی لندن کے اور دی دبئی کے دے تاگی دا حال نہ خبر نہیں لب کو مسافر دزڑے نہ تپو زکا چا پاگی سے تیری کی دا کو والا نے تپو زکا چا پاگی سے تیری کی نو ما کو تے زل میرے والے ان تا ور تو والے کنا کمو نے چڑو باس نو سیدا ما و ترین کو کزم علا متیں بد مو کو خستا خبر کر عالم کنا نن نہ بد بد چا خبر کی من راجو رور کلم پچا ظلم نے کہ جکلا اگر سر رور اپلا سا پیسی پیدا اس پر زوی رور تخپل ہر سالی زپا مخا دے خشا